د سټنډرد ملي ادارې په هیواد کې د روغنیاتو د کیفیت کنټرول پیل کړی. په همدې موخه د یادې ادارې مشر کندهار ته سفر وکړ او دلته د هغو سوداګرو سره ناسته وکړه چې په تیرو شپږو ورځو کې د دغه ادارې د ځانګړی حد له لورې د بې کیفیته تیلو د پلور له وجې ورته پیټرول پمپونه بند کړي. حاجي ملا فیض الله تمیم وویل سوداګر لومړی باید ذخیره شوي تیلو کیفیت برابر او وروسته به د فعالیت اجازه ورکړي. د سټنډرد ملي ادارې د هیواد د څلورو ولایتونو وروسته کندهار کې د تیلو کیفیت د کنټرول په موخه ځانګړی احت واستوه. یاد پلاوی د شپږو ورځو په جریان کې دلته کندهار کې تر شپېته پایې پیټرول پمپونه د تیلو کیفیت وکاته چې له جملې د دیرشو هغو نتیجه منفي وه او یاد پمپونه د دوی لخوا وتړل سوه. د سټنډرد ملي ادارې عمومي رئیس حاجي ملا فیض الله تمیم هم کندهار ته سفر وکړ او دلته د یادو پیټرول پمپونو له مسؤلینو سره ناسته وکړه. نوموړي د تیلو سوداګرو ته په وینا کې وویل لومړی باید د خپلو تیلو کیفیت برابر کړي او وروسته به د فعالیت اجازه ورکړي. اول واریزه پروسه وه، یو قسم تنبیه مو ورکړله او هغه پمپونه چې مو لاک شوي دي هغه پمپو کې چې کم تیل دي بې کیفیته هغه تیل به سموي، د سمېدو وروسته به اجازه ورکول کېږي. نو که یا به پاسي چې کم تیل په دغه باندې نه سمېږي، په ښو تیلو په ګډولو نه سمېږي، هغه تیل به باسي صفا کوي، بیا به نور ښه تیل وراچي، بیا به پمپونه ورته خلاصېږي. نوموړي وویل د یادې پروسې څخه یې موخه د کیفیت کنټرول او له ضرر څخه د ولس خلاصول دي. هغه زیاته کړه د اسلامي عمارت موخه ولس ته خدمات او اسانتیاوې برابرول دي. اساسي موخې او هدف د دغه پروسې هغه د کیفیت کنټرول دي او د عامه خلکو د ضرر مخنیوی دي. سوداګرو ته زموږ پیغام دا دی چې کوشش وکړي موږ سره همکاري وکړي چې با کیفیته توکي راوړل شي. موږ ولس ډېر ناوسه ناداره ولس دی، نو باید بیکاره شی په درانه قیمت نسي پر خرڅ. ولس ته مو پیغام دا دی چې هغه دې مطمئن اوسي، موږ ورسره همکار یو او د هر قسم چیر تقلب مخنیوی ورته کوو. دا یادولو ده چې دغه غونډه د کندهار انحصاراتو ریاست کې جوړه سوې وه چې پکې د سټنډرد ملي ادارې د عمومي رئیس تر څنګ د کندهار ولایت مقام د دفتر رئیس، د کندهار سوداګرۍ خونې او انحصاراتو رئیسانو، د کندهار ښاروالۍ مرستیال او یو شمېر ملي سوداګرو برخه اخیستې وه چې پکې مقابل لورو یو د بل سره د همکاریو ډاډ ورکړ.